سلام علیکم ګرانو دوستانو امید کوم چې تاسو به خی په دې نننۍ ویډیو کې موږ دا ګورو چې په افټر افیکټس کې په ټیکسټ باندې تاسو یو میټالک سلور میټالک افیکټ څنګه اچولی شئ نو راځئ چې ګورو ټول ناول به دا کار وکړي چې افټر افیکټس ته به لاړ شئ او یو نوی کمپوزیشن به والئ زه به دا والم چې 1920x1080 او 24 فریمس پر سیکنډ او د 50 سیکنډو به زه دا کمپوزیشن جوړ کړم بیکګراوند به بلیک واخلم تاسو ور یو کلر اخیستی شئ بل به داسې چلو کړو چې را به شئ نیو ته او نیو کې به یو سالډ واخلئ سالډ به چې دی که نه تاسو د بلیک کلر والی او دې کې به تاسو بیا راشئ افیکټس اینډ پری سیټس ته او دلته به تاسو ولیکئ فریکټل نویز نو دا نویز او نویز اینډ ګرین په کیټګوري کې چې کومې دا فریکټل نویز دی دا به راولئ او دا به په دې خپل سالډ باندې واچوئ بل بس چلو کې هغې نه پس چې افیکټ کنټرول څه به لاړ شئ او فریکټل ټایپ به چې دی که نه دا ټربلنټ سموتھ به کوي او کانټراسټ ته به راشي کانټراسټ به تقریبا څه 120 کوي او برایټنس به چې دی که نه تقریبا 6 کوي بیا به تاسو ټرانسفارم ته راشي ټرانسفارم چې دی ایکسپینډ کوي او دې کې به دا یونیفارم سکیلنګ چې دی دا به انټیک کوي او د سکیل هایټ چې کوم دی هغه به تاسو دلته لس زرا ته به کوي ټیک شو 1 2 دا د 10,000 نه نور زیاتیږي هم نه زما په خیال چې 10,000 چې دی که نه دا میکسیمم ویلیو ده نو 10,000 به دا تاسو کوي بیا به تاسو دا چلو کړئ چې کمپلیکسټی ویلیو چې دی که نه دا به تاسو 2 کوي ښه چې دا وکړو نو دا پلے هیډ به چې دی که نه دا به تاسو 0 سیکنډ سره راولي او په آفسیټ ټربلنس باندې به تاسو کی فریم ولګوي ټیک ده دا ټاګل به آن کړئ تاسو او دې خوا به راشئ تقریبا دا 15 سیکنډ زما کمپوزیشن دی نو زه به تقریبا 2.5 سیکنډو ته لاړ شم او دا به لږ دې خوا د دې دا ایکس ویلیو به زه چینج کړم ټیک ده دا به دې خوا راولئ او 15 سیکنډو ته کمپوزیشن اخر ته به لاړ شو دا به واپس موږ ایکس ویلیو به موږ واپس دې مډل ته راولو چې کوم ځای کې و دا مخکې ٹھیک ده دا به تاسو سره اوس داسې قسم کې ښکاري ښه نو دلته به راشو موږ به دا کی فریمس چې دي دا به موږ ایزي ایز کړو F9 دباو کوي نو چې دا به اوپس دا به ایزي ایز شي ٹھیک شو دا به داسې شي چې دا تاسو وکړو نو اوس به موږ دا یو کوم چې زموږ سالډ دی که دا به موږ پریکمپوز کړو پریکمپوز یې کړو او زه به ورله ریفلیکشن میپ نوم ورکړم اوس واپس پروجیکټ ونډو ته لاړ شئ بل به څه کار وکړئ واپس دا پلے هیډ چې دی دا 0 سیکنډ سره راولئ او دلته رایټ کلک کوئ او دلته نیو ټیکسټ واخلئ ٹھیک ده ټیکسټ چې تاسو واخیستو نو تاسو پکې چې هر څه لیکئ چې تاسو خپله خوښه ده زبا GFX Kapture رولی کما دلتا ٹھیک شو دا کیپچر آگا سی والا کیپچر نا دا کے والا کیپچر دے ٹھیک دکھا نا او ایریل ما فونٹ اگی سے دے ہاں چی دا تاسو اولی کلو نو دا بوس ز پری کمپوز کما ٹھیک شو نو کد دا تاسو پا یو ٹیکسٹ مانی کوئی نو خبا دائی چی دے لتاسو دے دې کمپوزیشن لا تاسو ټیکس نوم ورکړئ که په لوګو باندې کوئ دا افیکټ اچوئ نو لوګو دې له ورکړئ نو زه به دا تاسو ته ولیکم لوګو اور ټیکس کمپ ٹھیک ده دا فایل دا سورس فایل به چې دی که نه زما په ویب سایټ باندې هم پروت دی که تاسو دا سورس فایل اخیستل غواړئ نو هلته لاړ شئ لینک په زه په ډسکرپشن کې درکړم هلته لاړ شئ هلته نه تاسو دا فایل راوچتولی شئ ٹھیک ده که نه نو زه به دې ته ځکه لوګو یا ټیکسټ کمپ نوم ورکړم ځکه چې که وروسته تاسو دې کې لوګو خپل اچوئ نو هغه هم پکې تاسو اچولی شئ بیا هغې نه پس به دا چلو کوئ چې تاسو به راشئ دلته ټریک میټ ته اوس که دا ټریک میټ تاسو سره آپشن نه وي په دې آپشنس کې نو دلته راشئ دلته چې کوم تاسو سره دا کنټرول پین دی نو دلته نه دا تاسو انیبل یا ډیسیبل کولی شئ ٹھیک ده دا چې دغه کوئ کلیک کوئ نو دا تاسو سره راشئ دلته ٹھیک ده دا به تاسو الفا میټ
لوگو اور ٹیکسٹ کام پکی دا اس چدا منگا پلے کو اسی ٹیسٹ کو منگا چدا سنگا خکاری دا بتا سر دسی خکاری ٹھیک تھا ہاں اس تا سو دا ریفلیکشن میپ چکم دے دا سلیکٹ کئی او ایفیکٹس اینڈ پری سیٹس تراشی کہ دا غلط نہیں تا سر نو ونڈو تراشی ونڈو کے ایفیکٹس اینڈ پری سیٹ سلیکٹ کئی او دل تو منگا اولی کو گلاس نو سی سی گلاس چکم دے سٹائلائز پر کیٹیگری کے دا با راوالی او دا با دے مانے واچھ ہوئی اس بدلتا ایفیکٹ کنٹرولز کے یہ منگا یہ سوشی نبا بدلو تو اللہ خدا دے چھے دا کم بمپ میپ دے دا بتا سو لوگو اور ٹیکسٹ کامپ دا سیلیکٹ کئی سافٹنس چھے دے کنا اغا بتا سو 50 کئی او ہائٹ چھے دے اغا با سل کئی او ڈسپلیسمنٹ چھے دا ہم پا سل مانے پرے دے لائٹ چکم دے آگے کی تاسو راشی او دلتا یوزنگ اے ای لائٹس کی ٹھیک دا شیڈنگ تراشی شیڈنگ کی چھ دے کنا ڈیفیوز بے 100 کی او میٹل چھ دے کنا دا و تاسو 0 کی اس آگے نے پس دا و منگا لگ منیمائز کو چھ دلتا مکسر زی راشی او دلتا بیا واپس راشی ایفیکٹس ان پری سیٹ تا او سی سی بلوبیلائز دا یو ایفیکٹ پا تاسو اون پا دے لیر مانے ہم واچھ ہوئی ٹھیک دا نوز بلوبی نیس تا برا شی او دل تا بچ دے کنا دا تاسو اون آغا بلوب لیر با لوگو اور ٹیکسٹ کام تا سیلیکٹ سوفٹ نیسی اون پا شل مانے پری دی او کٹ اوے چی دے کنا دا با تاسو 0 کئی لائٹس او شیڈنگ چې ده کنه دا هم تاسو په ډیفالت باندې پرې دی دیکھی با یو شی تاسو کی چې دا سافټنس چې ده دا بیا ډیر شپ کوي او یا کدی نه لګ زیات وي تاسو خپل خو خدای ډیپند کوي چې تاسو دا ټیکست څنګه را روان دی ٹھیک شو نو زما په خیال چې یا کدی نه ډیر شنه لګ کم وي نو ٹھیک دی زبې دونه کوم نو دونه ټیک دی نو اوس چې تاسو وګورئ خپل کمپوزیشن نو دغه شانتې را روان دی هغه یو قسم له میټل غونته کې افیکټ پکې راځي لګیا دی ټیک شو که نه نو ایون که دا تاسو اوس دې خوا راشئ او د خپل ټیکس ته راشئ ټیکس غټولی هم شئ سکیل ته راشئ سکیل مانې دا غټ کوي یو خو به زه دا کار وکړم چې دی چې کوم دا انکر پوائنٹ تے انکر پوائنٹ بے زیدہ پو منس کی کما دے دی زکا کدا تا سو بیروس تا چینج کوئی نو بدلو لو کی بدے کی آسانی تا ستا دا کا پو منس کی خواڑی نو اگیل بس ہو کی چی ونڈو تا بلات شی او الائن بس سیلیکٹ کی الائن کی با یا بدا ہوریزونٹل او ورٹیکل الائنمنٹ بے دے ہو کی چی دا پو دا سکرین دا کمپوزیشن پو منس کی رازی بلکل اگیل پس دا بزر کلوز کما اس دے خورا شی نوم آغا شے چھ دے کنا یعنی تا سر اس خل لگ خاخ کاری او یو کی سملا یو میٹل یو سلور میٹل ہون تکی ایفیکٹ ور او دا دیر خیستہ کاری چھتا سو پا کمپوزیشن کی یا پا اوپنر ٹائٹلز کی وغیرہ کی داتا سو لکی نو دے کے دیر خواہ امپیکٹ ہون زی پا کمپوزیشن مانے ستا سو نو دا چھ اس منگا پا فولی رینڈرڈ مانے او پا فول ریزولوشن مانے داتا پلے کو نو دا با دسی خکاری دا با ستا سو رازی گورو نو چې دا تاسو ګورئ ګورئ دا اوس میٹالک هم دی او گلوسی هغه افیکټ هم پکې دی کې ټیک شو که نه نو امید کوم چې دا تاسو ویډیو خوښه شوې دا ویډیو دا کمپوزیشن به چې دی زما په ویب سایټ باندې پروت وي تاسو هلته نه راغی سیم شئ لنک به زه په ډسکرپشن کې پرېږدم دا تاسو ته او که چینل هم نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ بیل آئیکن باندې دباو کړئ او ویډیو لایک کړئ او انشاءالله په بلې ویډیو کې بیا ملاقات کوو اوکے الله پامان